بخاری او مسلم کې ډیر ناشنا واقعا پیغمبر علیه السلام بیان کړی و. د پخوانو پیغمبرانو د داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام چې یو دوه زنانه وي هغوی سره خپل خپل ماشومانو او چې ته زمری راغلی و یو ماشوم یې په هغه دواړو کې اوچت کړی و تختولی او خوړلی و. بیا د هغه زنانه و په هغه یو باندې جنګ و. یوې وې دا زما دی بلې وې دا زما دی وی خورې ستا هغې تختولی دی. نو فیصله هغې داود علیه السلام لره وړه چې موږ لره دې خبرې حل راوباسي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حدیث بخاری او مسلم دواړو کې شته. څه اوایي خبره او څه د ځانه جوړه شوې خبره نه ده. کانت امرأتان معهما یو دوا زنانه وې پخوا په زمانه کې او معهما ابناهما دواړو سره خپل خپل ماشومانو دې دواړو زنانو سره بچیو. نو جا ذئب شرمخ راغلی و زمری راغلی و فذهب بابن احداهما نو دې یوې زنانه دغه بچی یې خوړلی و تختولی و وړی و. نو زنانه سره ډیر فکر پیدا شو. ګوره خو ګوره وته فقالت لصاحبتها وی دې خپلې ملګرې ته د کومې زنانه ماشوم یې چې تختولی دی نه به پوهېده چې دا زما و. خو بهرحال هغې بلې ته وی وی انما ذهب ببنی کې بے شکه دا چې تختولی دی دا ستا هغه بچی دی خانې دا ستا هغې وړی دی زما هغه دارې زه خپل پیژنم دا ماته تللی دی. ته ګوره وته وقالت الاخرى نو هغې بلې ورته وی وی نه خورې دروغ مه وایه الله له به جواب ورکې دا سکې انما ذهب ببنی کې دا خو ستا ماشومې وړی دی ولې ته پوهېږې نه دا یو زما دی وګوره وته ته. نو جګړه ده فتحاکما الی داود دا دواړه زنانه د فیصلې دپاره داود علیه السلام لرالی زنانه دی دواړه او جګړه ده اختلاف دی په یو ماشوم باندې چې دا ژوند دی زما دی بلوی زما دی. د الله پیغمبر له فیصله راله فیصله به د الله په کتابی فیصله به د الله په نبی ناغه به فیصله ای. ته ګوره وته نو فقدوا بهی للکبرا فیصله وکړه داود علیه السلام چې خبرې واورېدې نو د هغې مشرې ښځې دپاره دې زنانو کې یو کشره وه یو مشره وه. نو چې خبرې واورېدې کیدې چې دا مشره چالاکه وه دلیلونه یې ډېر پیش کړي وو خبرو کې ډېره تیزه وه نو تجربه کاره وه. نو داود علیه السلام وی چې یاره دا ماشوم خو لکه چې ستایي داسې ووی. نو فخرجنا روتې دا زنانه علی سلیمان ابن داود نو سلیمان علیه السلام د داود علیه السلام زوی دی اغل رالی چې داود علیه السلام خو رایې ورکړه فیصله داسې نه ده کړې چې مثال دا ستا شو دی ته وي خو لکه د هغه ذهن دا جوړ شو د هغه رایې دا جوړه شوه د دې زنانه د دې دلایلو په وجه باندې چې لکه داسې معلومیږي چې د دې مشرې دا ماشوم دی. نو چې سلیمان علیه السلام له خبره راله نو فأخبرته دې دواړو زنانو هغه له خبر ورکړه فقال نو ورته وی سلیمان علیه السلام به فیصله اسانه ده داسې کار وکې چې یو چوړکی راوړی ماله وی ایتونی بسکین راوړی ماله چاړو نو وی چاړ سکې وی اشقه بینهما زه نیموم دا یو ماشوم په دې دواړو زنانو باندې تقسیموم تاسو دوه تنه یې ماشوم یو دی نو نیم به یې کړم نیم به د یوې شي او نیم به د بلې شي نو دواړه به خوشحاله شي. فقالت الصغرا چې کومه کشره زنانه وه په دې دواړو کې هغه په ژړا شوه هغې وی لا تفعل دا کار مه کوه داسې مه کوه رحمک الله الله دې په تا باندې رحم وکي الله رې تعالی اجر در کی نیموی ما هو ابنها دا ماشوم د دې دی او دې لی ورکه دې مشرې له خو نیموی ما او دې لی ورکه.
نو فقدوا به للصغرى فقدوا به فیصله وکړه داود علیه السلام دا ماشوم په باره کې چې دا ماشوم د چارې للصغرى دا ویره دی کشر زنانه دی ځکه دا پې ورحمېده دا پې وترسېده دا پې خفه شوه هغه غټه خو غلي ولاړه وه هغې دا نه وي نو ګوره ښځه په خپل بچي باندې خفه کېږي مور په خپله بچي باندې ډېره مینه ده مور وایي چې زما دا بچی دی د بل چا شي خو مړه دی نه شي زما دا ماشوم دا دې ما سره نه دې سره دي خو زه به ورته ګورم ژوندی به وي زه به خبرېږم خو په نیمېدو باندې په پرې کېدو باندې څو ده نه نو داود علیه السلام زوی سلیمان علیه السلام دا قرآن کې دا واقعه راځي ففهمناها سلیمان الله پاک وایي چې سلیمان علیه السلام له مې پوهه ورکړه ته به وایي چې دې کې به ډېر حکمتونه وو چېر داود علیه السلام رایې یو ده او د سلیمان علیه السلام بله شوه فیصله د سلیمان علیه السلام هغه صحیح راله هغه ډیره غوره راله خبره دا ده چې الله پاک دې پلار ته د دې بچي دا کمال خو د دې بچي دا علم یې ورته خو او پلار په دې ډېر خوشحالیږي چې زما بچی کې دې کمالی زما بچی دې پوی زما بچی دې هوښیاري زما بچی دې داسې چې هغه سره دی نو دا هغه پلار د پاره هم یو نعمت و کنه دا بچی خو هم د پلار و کنه نو ګورې دا نور خلک به در باندې ناسودی ورور هم کله دا نه غواړي چې دا ورور زما نه په مخکې او په بره لاړ شي دغه شانتې د تره زوی هم نه غواړي چې زما نه د تره دا زوی په بره لاړ شي تره ماما به هم نه غواړي لیکن پلار دا دی که یو زوی د هغه نه په مرتبه بره لاړه یعنی پلار استاد دی او زوی پرنسپل دی پلار استاد دی زوی یې ډیو دی نو بیا هم پلار ډېر خوشحاله وي په هغه بچي باندې حسد او ناسودی ورسره نه وي نو الله پاک پیغمبر ته د زوی هغه علم او پوه ښودله او هغه نعمت بله دا معلومه شوه چې کله یو فیصله کې شهادت نه وي و دې کې خو شهادت نه و که نه نو ته به حالاتو ته ګورې ګراؤنډ ریئلټي ته به ګورې او قرائنو ته به ګورې او په هغه قرائنو باندې په قیاس باندې په سوچ باندې په عقل باندې په هوښیارتیا باندې به بیا فیصله کوې لکه دا څنګه چې سلیمان علیه السلام وکړو.